هوایی دگر عملیاتو لپاره چمتو ده خوست یو لحقو ولایتونو څخه ده چه ده تولید لوی ظرفیت لري و ده افغانستان سویل ختیځ کې موقعیت لري. ده خوست هوایی دگر نه کالابران ده ده هواد ده ملکی هوایی چلند ده وده لپاره په یو لړ ګامونو کې پرانستل شو. د دې هوایي ډګر د رامنځته کولو هدف اقتصادي وده، د هېواد ترانسپورتي اسانتیاوې چمتو کول، د مرکز او د هېواد د نورو برخو سره د دې ولایت د خلکو اړیکې تامینول دي. د خوست د هوایي ډګر رغنیزې چارې په 15 پړاوونو کې ترسره شوې. ټول لګښت یې 1,831,000,000 افغانۍ دي چې د ملکي هوایي چلند د ادارې له پراختیایي بودیجې څخه مصرف شوي. د خوست هوایي ډګر د رغونې لومړی پړاو چې 9 کاله وړاندې پیل شوی و، د هوایي ډګر د احاطې دیوال فلز جوړول چې د 3 مترو لوړوالي او 12 کیلومتره اوږدوالي او 14 امنیتي برجونه پکې شامل دي، د 1999 کال په پیل کې د 50 میلیونو افغانیو په لګښت بشپړ شو. په دویمه مرحله کې د هوایي ډګر د خاورې آزموینه شامل ده، کوم چې د رنویل لاین، تکس او رامپ، ترمینال او اوروژنې تعمیر د ترمیم ډیزاین لپاره ترسره شو. د همدې کال د چنګاښ په میاشت کې د 12 میلیونو افغانیو په لګښت سره بشپړ او د نورو مراحلو لپاره تدابیر نیول شوي دي. یو میاشت وروسته د پروژې دریم مرحله چې پکې د رنوی، تکس وی او هوایي ډګر رامپ ډیزاین شامل و، د ملکي هوایي چلند ادارې انجینرانو لخوا بشپړ شو. د دې پروژو د ډیزاین کولو لګښت 29 میلیونه افغانیو څخه ډیر و. ریلوی لاین د 2,469 مترو په اوږدوالي او 45 مترو پلنوالي سره، تکس وی د 100 مترو په اوږدوالي او 10 مترو پلنوالي سره، رامپ د 100 مترو په اوږدوالي او 50 مترو پلنوالي سره، د موټرو تمځای 60 متره اوږدوالي او 14 متره پلنوالي، د دیناش ټول اوږدوالي 1,588 متره مربع چمتو شو. څلورم پړاو، په دې مرحله کې د اوروژنې او کنترول تاور ترمیم، جغلی حلقوي سرک، داخلي قیر سرک او د سیلاب د مخنیوي دپاره د موانو کار په دې ساحه کې پیل او د 3,5 میلیونو افغانیو په لګښت بشپړ شو. وروسته یا 5م پړاو د 991 میلیونو افغانیو په لګښت بشپړ شوی، چې پکې ترمینال ترمیم، د ATM ترمیم، آپرو، د اوبو برج، د موټرو تمځای او د هوایی ترافیک کنترول و دانه شامل دي. د دې هوایی ډګر د 5م پړاو په بشپړېدو سره الوتکې د ځمکې او الوتنې لپاره چمتو دي او ټاکل شوی ده چې په راتلونکې اونۍ کې به د هېواد د ولسمشر په حضور کې پرانستل شي. د خوست د هوایي ډګر جوړېدل به په هېواد کې د هوایي ترانسپورتي خدمتونو په پراخولو او پراختیا کې مهم رول ولوبوي او همداراز د دې ولایت سوداګریزې اړیکې د ملکي هوایي چلند ادارې په هېواد کې د 4 نړیوال هوایي ډګرونو او 40 سیمه ییز هوایي ډګرونو د ملکي عملیاتو اداره کول مسؤلیت لري. اداره د زیربنایي برنامو پلي کولو ته لومړیتوب ورکوي، د تخریکی تجهیزاتو معیاري کولو هڅې اصلاحات رامنځته کوي او د هوایي چلند خدماتو کارکوونکو لپاره اسانتیاوې چمتو کوي.